خوش خوش ای خرا بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم دلوی خدای جل جلاله په نامه لوړ کوم چې دلوی خدای جل جلاله په نامه د اسلام د سپیڅلي دین پیروي او ساتنه وکړم د اسلام د سپیڅلي دین پیروي او ساتنه وکړم د اساسي قانون او نورو قوانینو رعایت او د تطبیق څارنه وکړم د اساسي قانون او نورو قوانینو رعایت او د تطبیق څارنه وکړم د افغانستان د خپلواکۍ ملي واکمنۍ ځمکني بشپړتیا ساتنه او د افغانستان د خلکو حقوق او ګټې خوندي کړم د افغانستان د خپلواکۍ ملي واکمنۍ ځمکني بشپړتیا ساتنه او د افغانستان د خلکو حقوق او ګټې خوندي کړم او د لوی خدای جل جلاله له دربار څخه د مرستې په غوښتلو او د ملت په ملاتړ او د لوی خدای جل جلاله له دربار څخه د مرستې په غوښتلو او د ملت په ملاتړ د افغانستان د خلکو د پرمختګ او هوسایۍ په لاره کې خپلې هڅې جاري وساتم د افغانستان د خلکو د پرمختګ او هوسایۍ په لاره کې خپلې هڅې جاري وساتم ومن الله توفيق ومن الله توفيق انتخاب معاونین محترم ریاست جمهوری را باز هم تبریک گفتم